سلامونه د کابل انسای ډیر خوږو کدن من لدن کوهله د چټور راته روغ جوړو سي د صحت جامع پرتن سي محمد شرزاد يم تاسو د کابل انسای یوټیوب چینل لدن کیس خبر راپور خبرونه د نن راغلی يم د کابل خار باګرامي ول سوالي ته دلته به د ګران هواد ول سره د دوی په شخصي ژوند او د دوی په کاروبار خبري وکړو تر فایم ملتیا ما هیروي کرمونو دوستانو دلته یو څو رکشاوانانو راړي دي دوی ورونو سره خبرې کوي څنګه کاروبار ژوند زندگی سلام ورو را سلام ورو راکه جوړې په خیرات څنګه شاله ورو راخه خې خیرات ده خلاري ده کراري ده کتیریږي خیرات ده شکر ده نوم دې چې نوم مې قدرت الله ده د کوم ځای د سروبي دولو سوالي دلته تم رکشا چلې او د دې ځنه کوم ځای ته چلېږي د ځنه کارتنه او ته چلېږو کارتینه تر کومه صاحب لري چلے سره کیسی پوریزو خو اند رشکی نیسی بډار او ترزو سو کو غریبی دا مجبوری دا لاشلو په خپل بچانو ته نفقه پیدا کو سو کو کوم نیسی وس درته وای رشکی بیا نو څنګه چلو کو بل لار نشته دا شارک ته بیا اکل دن رکشه بیوته لیدا یاره و صبر خو نه دا بوله خو امکانات شته چې بویزی او د ما د یو مرګله واغنه بوله وا کاروبار زندگی څنګه دا کارونه نشته نه کاروبار خو نشته ګرانه او مخکې حکومت کې څه کار کو مخکې حکومت کې موږ دارش کوانی کوله نو کې کار وکوس بس نه دی هغه حکومت خوان دا نه دی حکومت خوان شته دا خړیر خو تاسو ربه وګي سلام وره سلام جوړه خیرت غلیر خیر شکر دې الله نوم دې چې نوم سات بچا د کوم ځای د کونړ ولایت د نورګل د ورسوالۍ شبه خو دې ورته ټوله شینوار ته نه نه شینوار نه کونړې ما صافه ما خړیر خته اون د رکشا چلو او زم رکشا چلو ما څنګه چې دولت سره څنګه بس ما دغه رکشا نیولې و دغه دولس ورځې ساره و پرونی را خلاص کړل نو نن پرې د غریبۍ تم نه پرې د داخله کوي نو څنګه چې وینې سبه څنګه را خوش کوي سورته وای بس رزي کو زو او رزو د بزنګ ته زو اشاره ته زو ډیر سره په ځای بیاورې پیسې خو درنه نه اخلي اره پیسې خو نه دي نه خو بس ټیم را باندې ری سلام ورو ته سلام خو وسه شکر وسه خیري نن دي چې امید هستم از کجا هستی؟ از بگرام هستم بسیار خوب تو ما میجا رکشا بانی میکنی؟ بله یا رکشا دارم باز تو خوب هندی سته تو تا کجا میری؟ ما مالا در کارتی نو میرفتیم کار می کاربار ما خوب بوده غربی میشد حال که نمیمانند دیگه کاربار نمیشد طرف ها نمیریم کاربار نیست تیل هم قیمت هست دیگه مشکلات هست شما خو شما کت شما مشکل داره شما رو نمیمانه؟ والا بعض وقتا دیگه نمیمانه خوب است دیگه گای میمانند گای نمیمانند یکشت بی پلیت هست پلیت دار؟ نه بی پلیت هست کارش چطور است حالی؟ خوب است دیگه شکر است تیل قیمت از یه ذره کاربار کم است کار نیزه چقدرش میشه که ایرکشه اونی میکنه؟ والا مدت یک دو سال میشه خب بسیار خوب تاسو که بسو کرده ده زمونگ ده خپراوانی دری برخی ده یا برا تا شیر دوائی یا برا تا زمزمه کوئی ده جون جالی بخاطره یا برتو کرده وی یا از ذهنی پختنه کوم کمی وی تاماده ذهنی پختنه وکا وکا بواس هم واشو در تحل بگو کنه بس ذهنی پختنه دی حل نکره بیا برا تا شیر یا زمزمه که یا را داد وارو نه بدر تا دروغ جان شما یا شیر بدر تا بیاوه مزا مزا سید شیر داده بوده شیر بر تو اما وای دا سپین مخ چې په پړونی پټاوي او سترګې نه اے قمق له پساتونه خود سترګو نه جوړیږي واه ډیر ښه کار سم مې نه ولې غلې شولې بس څنګه چل کېدو دته ډیر ماحول فرندلی دی ډیر دسه خوشاله غوندي سې له سو کو بس چرات هم دغه جه د منګ یو شټاب زید او چرې شون دغه لته اندی ولاندې مرګلې دي خامخا یو خوشالي خندا خو بګو بدی چپ خلو خو سنه کیږي اړیر خو ته برته شی وې نو زه به تاره چې بیا منو سو خوشالي به خاطر راته وای شیر زمزمه او که ذهنی پختنه درنو کوله زات او کل پختنه ډیر لاس زات او ډیر لاس ښکار زبل یو شیر ولا بیا بس وای شیر وای وای مجرم مشه مجرمی د ډیر سخته او محروم مشه د الله پاک د رحمته څو ژوندې سناوای د سبحان څو ژوندې سناوای تر هغه وخته د نیکی سزا نیکی د بد و بد دی د بدی په بدله کې سزا سخته چې لیک په ازل کې خغه کیږي بچا خان په کمبختۍ کوشش له تخته و اعتبار زاستا په شنو خالو مې اندي ګل بدن په ورسوځي لکه لخته شیر د خپل شیر یو دندیوار مې داغه دی حډیر خو تم ډیر زیات خوشاله ډیر زیات غږیږي نوم دې چې وای ماشنا غره یا وای وروره د دې حساب د زو خو یم انو مې هجرت الله د سروبي دوله سواله یم ډیر ختم دې ډیر پر لګ غاړي ته شه ډیر ولا برداسه د خیران دوستان دې دالک منافقین دی او بولو کې خپل اچي سره کنه دا ډیره بده خبره را کړه نو د تباشل پیرو دې چې
دا کار وکوا نو بس په دغه انصاف باندې دا سره دل ترازی کرا اوس مګه ور سره لګ زره کې شاټو نو د دوه مسلمانانو مابین مخکې جو سره بیت اتفاقی کوي کرا نو هغه بده خبر ده دوستانو دلته زموږ یو ورور ولاړ دی هم د کوم متعلم دی سره خبرې کو سلام ورو وعلیکم السلام خیر جوړ دی خیر تکړه یې نوم دې چیرې صفات الله د کوم ځای لغمان شین لغمان څه خیر چیرته اوسېږي دا باګرام د ساحل دوخه په ژوند کاروبار زندگی څنګه ښه روانه څه کار کوي اس کار نه کومه درس وایم اوس چیرته روان وي کورس روانم چی کورس وای وطن املا نه د چی د انګلیش ته ریاضی دی کچ انګلیش سمره انګلیش ته ویل دی لنګ ویل تر اوسه ډیر خو مکتب دی ویل او سوم سن پوری شپګه ما سن پوری له اوس هم وای نه اوس مې پر خیال اوس کورس ولې دی پر اوسه لوت ولا کاروانه سغایو سمره وکي چې مکتب دی پرې دا د درې کال کېږي مخکې د څه کار کولو مخکې رنگمالی کوله رنگمالی م کوله ډېر ښه ولې دومره آرام آرام یې دومره عاجز یې که څنګه دومره عاجز یې څنګه نیت دې بیا ځل مکتب شروع کړې او انشاءالله څه وخت به شروع کړې دا لږ وخت به شروع کړې زموږ خپرونه درې برخې لري ذهني پوښتنه جالبه خاطره او شعر زمزمه څه ورته نه هیڅ هم نه سم جالبه خاطره ذهني پوښتنه که شعر یا زمزمه راته زه یو دانه خوراته انتخاب کړه ځکه دا زموږ د برنامې اصول دي چې شی وایي ما زه یو ټوکر راته وایي نه دی راته یم شی و راته وایي خو زموږ د خپرونې اصول دي باید یو سر راته وایي ذهني پوښتنه درنه وکړم وکه ها کوم در سرخان دی چې ډیر کاسي په خیده هیڅ کله ټولېږي نه اسمان ډیر ډیر زیات مننه الله دې کامیاب لره ورځه دوستانو دلته زموږ یو ورور ولاړ دی د سره خبرې کوي ژوند زندگی سلام ورو خیر ورو څنګه خیر تکړه نن دې زیارت ګل ډیر ښه د کوم ځای د پغمان د پغمان یې څه کار کوي کار اوزګار منډۍ کې کار کوم کاروبار زندگی څنګه والا شکر د خیر او خیر والا خدا بس خطرېږي د ورځې څو ګټې یو ورځې داسې وایې زر یو نیم زر ګټم منډۍ کې څه کوي باربري کوي هندوانې خرڅوم هو ډیر ښه کور دی کوم ځای کور مې په هغه کې ده شارک الله مو کامیاب لره واده مو کړه وو شکر ده خپل خو کرے قرانه ولا بس په خپل خو خه مینه دی ول نه پټ ور سره وک نه هم دا نه مینه بس د څه په څه مینه مې نه و خو د مور په خو مې وکړه لا واز خو رسه به ستام خو او بیا رسته امام خو خاص کور خو زموږ خو د برخې لري جالبه خاطره زمزمه او کا اغراته وي ذهني پښتنه وکړه بس خو جالبه خاطره و چې شو زه یو جالبه خاطره درته وایم د خپل کان جالبه خاطره له یاد ول رانه او به وایم یا ورځ باندې سه لار کې روانو ما سوچ کې روانو ما سره روانو بس پام نه اوسه موټر راغی سړک منس کې نو هغه خوانشترنګي ولم دې خوانم ارسړي زما الله د خیر کې کنه سي الله کومه په خړي کنه هغه نه تښتنه نسته ده او مې وهلې کبا چې بیا وله مرو ما او سم زرن مات ماتو زرن زر سره او نه یو خوښ شوی ډېر خلا ساتلې ډېر زیاته مننه ما ته وخت ژوندې مننه دوستانو دلته یو ورو لاړ دې فکر کوم اسکین خسه د سره به خبرې کو سلام وعلیکم السلام جوړ خیر امن الله دې خپل څنګه شکر دې نیم دې چیر نو ملت په لاره دې کوم ځای د کونړې
څومره کیږي چې آیس کریم خرڅوي؟ یاره د یو میاشت کیږي شاوخوا. مخکې د څه کار کوو؟ مخکې خیاط وم. ولې د خیاطۍ پرېښوده؟ والا بس هغې کې څه خوند نه وه پوه شولې، بس رالو دې ته م اختر کې بېرته شروع کړې؟ نه. ولې اختر کې خو ستاسو سیزن یې که نه؟ والا همداسې دې کارونه لږ خراب شوي دي پوه شولې، دا اسلامي امارات هم راغلل که نه، دولت لږ چین شو، تغیر یې وخوړو، دې خاطر نه پوه شولې، بس لږ کارونه سست، چا سره پیسې نشته دی. بس څو رقم آیس کریم در سره دی؟ والا ما سره خو همدغه یو رقم دی، خو د لسو شلو دېر شو د یو پورې شته تر پنځوس پورې. ستاسو شرکت خو د نورو نه متفاوت دی، قیمتونه یې متفاوت دي که څنګه؟ والا داسې دی که نه، هلته خوند پورې دي، ذایقې پورې دي پوه شولې، خیر قیمتونه یې خو لږ لوړ دي که نه، خو داسې دی چې ښه دي پوه شو، ښه په دې دي شوده دي، داسې نه چې هغه نور هغه کیمیاوي مواد اچوي پوه شولې، د غواو شودې دي. شرکت هم کوم ځای کې دی؟ والا شرکت خو مونږ چاته نه ښیو پوه شولې. ولې؟ بس دا خو زمونږ د اصول دی همداسې. شرکت نه ستاسو اصول دی که ستا خپل اصول؟ زمونږ خپل اصول همداسې د شرکت له طرف. څنګه دی ژوند کاروبار خلکو سره څنګه یې پازه اول خو نه کوي اسلامي امارات؟ اول خو اوسه پورې وروره نشته فلحال، خو دغه دی چې ورته وایي خلکو نه راځي او پوه شي، هغې ودي چې مونږ یو، چې هغې ونه یو نو مونږ هلته څه وکړو پوه شي، لاسې تش سره کې به ولاړ. اوس درته بهر تر تک چانس برابر شي ځي مفته وي؟ نه. ولې؟ بس ما ته خپل افغانستان ګران دی پوه شي. بس مننه. خو خپل ملک دي. ډېر ښه. واده دې کړی؟ واده مې نه دی کړی، نه نامزاد شوی یم. نامزاد شوی؟ څومره کې؟ تقریبا یو کال کې. څو کال عمر لري؟ تقریبا څلرویشت کال یم. ډېر ښه. خپرونه درې برخې لري، ذهني پوښتنه، جالبه خاطره، شعر زمزمه. چی به راته وایي؟ والا شعر به درته یو ښایسته شعر راته وایي. بس ولې نه وایي؟ په وطن مړیم جنازې لې ملا نه راځي، په وطن مړیم جنازې لې ملا نه راځي، وخت اخري دی مخ لیدو له مې لیلا نه راځي، او په وطن مړیم د افغان بچیم کافر خو نه یم، مسلمان بچیم کافر هغه وي چې په خوله یې کلمه نه راځي، کافر هغه وی چې په خوله یې کلمه نه راځي، په وطن مړیم جنازې لې ملا نه راځي، وخت اخري دی مخ کتو ته مې لیلا نه راځي، او زما ملګری راوتلی ښکاري په سنګرو کې ودرېدلی ښکاري، ملګری وایي چې سنګر ته لطف الله نه راځي، وطن مړیم جنازې ته مې لیلا نه راځي. شاعر مې کله کله لږ ګوتې پکې وونو. ډېر ښه. خپل شعر دې تر اوسه لیکلی؟ نه، بس هسې همداسې رواني کله کله. بس چا شعرونه دې ډېر خوښېږي؟ والا توراب شعرونه مې ډېر خوښېږي. توراب یو شعر بل هم راته ونه وایي؟ والا هغه داسې نه راځي ذهن ته. یعنې خوښېږي دې زده دې نه دي؟ ډېر نه. ډېر ښه، کامیاب لره، ډېره مننه. دوستانو دلته یو کفتره ده چې زموږ په پښتو کې ورته غومبر وایي، نه پوهېږم که څه ورته وایي، نو ډېره ښایسته غومبر وښي چې د ډېره وخته نه چاپېره ده دغه سپینه کفتره. کاکا مې بارې مې کفتره سفید کړم ته مې کنه همدې زم سوز است، همدې زم سوز است، دوی شوم ته دیگه همدې زم سفید است، یکیش گل دار است یکیش بی گل. آوانم میبینم میبینم وام شد تای تو این از سخته بدم رنگ است، سخته بدم سفید است، این سرجوگی چپ بدم سفید، زردم سفید، زاغدم سفید، ادر جو چی یک دانه است، اون سخسنه دم سفید، دو تا سخسنه دم رنگ است، سخشیلی دم سفید است، دم رنگ است، سار است، سپتنه دم سفید است، دم سیه است، سخفتن چپ است، دم سفید دم رنگ است، دو تا سه تا، دیگه سیشوری دم سیه گلدار است، بیگل است، دیگه زرسنه دم سفید است، دو تاست، یکی نک اونه، دیگه سخسنه دم سفید است، اون سخسنه دم رنگ است،
سوس پتن دم سفید است اون اون دو آخر که است اون مولو میشه یک این سرخوزگی چپ است تو ساید یک دانه مرغاوی است کنون که مستی میکنه اینه که خورمه در دنگای زنگی داد دنگا در پای شد سرول بهترین کفتر است اینه میگه که اونو اون لبش امری دم سوس دم سفید گلدار است اینه زر دم سفید است هر کامش از خود یک نام دارد سخشرازی دوتا دم سفید است یک دم رنگ است سخچپ دم رنگ است سه پتن های دم سفید دم دم سفید دم سفید اما اول از اینکه نکنه اگه آمده بیر بور است اگه نمیده هم کلش تو سر خور است در کلش دو دانه مرده است در کلش نر است کلش با مطب دارد با کسی گپ نیده نه تگفت دارد سنو لکه سنگه چی ده ماما بیلی چی ویدی که هم زموک ترمز هم زینی حریفان شده ده چی بیرون سر رونه یو دلت سر حریفان یو و دلت کفتر که موگو اینو چی دیر سخت حریفان دیده یو بل دومره سخت سخت وحل که یو بل چین دلان دیده یو بل غرزیده هم دیر سخت سخت وحل که کاتا یا هم زیاد جنگ ده یا تا جنگ میکنه که نمیال کل شایلو کنی حریف که باش شایلوش که کما تعبتش کنی میرم ایتس بدخ کفترش که باید اشارش کنی که بگوش بیا میایا و نمیشی نگه آورد میگیری اگه نورد ایچ وام هم بطار حریف هم اما بسیار اوشیار چیز است خوب مشناسه خانه و جای خوده خواه آدم هم رفیق چی خوده صاحب خوده مشناسن بسیار به هم طب می باشن نه از دکن تو دوا با جنگ دنه بتار نه دوا جنگ نمیکنه آقا من تانت گت میشن یکی بعد یکی نه که بیار مثال از بازار بخرید چقدر در چقدر وقت دید اینجا بالا 3 روز 4 روز نگاهش میکنیم با جوریش میکنیم با دادو با دیلایش میکنیم با یک پنج شش روز تاوش میدیم که بلد شد با میدنیمش دیگه با جنگ میتیم اول که بردمی کفس مندازم نه نه جای داره خانه داریم در خانه مندازی میشه کابک کرد میگه میشه در کابک مندازی میشه اون دو چی یک گای خورس خورد کتی ماده مندازی اینجا جوره میشه اینه ما تو مستی میکنه مستی کرد که جورش تو بعد دیگه بازو محکم میشه دیگه بعد از 3 روز بلد میشه بعد 3 روز 5 روز بلد میشه بله بس کی که بلد شو بس سره اگان دانش میاد خب اگان تاش دیگه یک کونه باشه یعنی اینجا بازیت میته یک 5 روز که میگه 5 روز بود میره بازی دادن هم یاد داره یاد داره دور خمیده نه اول بسیار اوشیار چی در بسیار خوب تشکر تشکر قابل تشکر در شما یک جان تشکر که آمدین زحمت کشتی تکلیف کشتی برای ما آمدین این حال بشینه که براتان یک چایه کام بیارم بعد از او باز خدا یارتان چاشت می باشین از هر دفعه باشین تشکر زنده باشین تشکر شما تشکر شما یک جان تشکر زنده دوستان او دلتا یوسف گلالی ماشمان دوی سر با خبری و گوشی سنگه دی سلام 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 ماشی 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 سلام مکتب سلام ماشی سلام ماشی سلام ماشی پنځم پنځم پاډیر په مکتب نه کړی تختیدلې نه بیخي رښتیا وای رښتیا وای پاډیر په مکتب سم کې څومره نمرې اول نمرې ما مکتب کې اول نمرې ای په خپل نه درنو وکړه ازه به درنو څه کوم تاسو سره ماشي خیر څنګه یې خیر نوم دې چیرې سجاد مکتب نه راغلی کزې نه وزم څنګه یې پنځم کې ګور سیمپیان نه تم څوم نمرې تدرې خاډیخه ته څنګه یې؟ فهم نن دې چیرې؟ ریحان ریحان د کوم ځای؟ د جلال آباد جلال آباد جلال آباد د کوم ځای؟ د بي سي دو سوم سم کې دویم دویم سم سوم نمبر یې دریم خاډیخه ته څنګه یې؟ خیر نن دې چیرې؟ نصرت څنګه کالو یې کې مکتب ته؟ کالو کې زما
اجازه در کی دروازه کې او ولې درې شي کنه زی منځلې ده ها شي ته منځلې ده هډیر خو سم نمبر یې سم کې او لو بلا دی نو سم نمبر یې اوسه چوله ها اول سم کې او هډیر خو ته څنګه ورو خیر خیر څنګه یې خیر اسمنه خیر نوم دې چې بشرمل د کوم ځای ننګرهار څه کار کوي بس مکتب لوزو مدرسې یو نور څه کار سوم سم کې هم سم کوم مکتب کې حضرت ابراهیم خلیل الله ها ځان قیمت کې شو اډیر سوم نمبر یې الف ګروپ کې اول نمبر الف ګروپ کې الف ګروپ کې خو سومره په سدي دي سومره دغه ته خو سومره نه پر ډیر نه پر راځي الف سدي شپګته واته سدي راځي شپګته شپګته خو بي ګروپ کې نه راځي او الف ګروپ کې راځي کنه هډیر خو نور څه کار کوي او دلته هم دکان دی کې کار کوي تی وی سي دکان انده او شرط روان وي اوس ملان کار دی مدرسې پورې زمو مدرسې کوم څومره دی ویلره سو څادو سپاري ویلې په هپس مخ نه خط کړه او اډیر خط څنګه خیر ما خلاص څنګه شکر دې نوم دي چې سباون کوم ځای نګرهار سم سم کې سلام سم کې دې استاد نه وخل خوړلې نه بيخي سم نمبر اول نمبر اډیر ښه موږ خبرونه درې برخې دي جالب خاطره ذهني پښتنه زمزمه شیر شي کوي را جالب خاطره و یو جالب خاطره یو کس سعودي ته له تل تیری کنا شو او ساده سړیو بس دې تیری واره دی چې ما مات دي لپاره کې بلار پستا بس دې کنه شو والے اډیر ښه ادمره ساده و چې تیری سي دي کوه او بالکل اډیر ښه ته مرا دې جالب خاطره یا ټو کس شیر زمزمه چي وږي زبرځدانه یا هیڅ شي نه دزدا هیڅ ولی ماشومان خو به ډیر شي نور ته دایتا څنګه دزدا خو بس نه دم یزدا ته درسوانی ته چیرې راته وای ما چنه یا ها چنه یا هیڅ شي نه تنه دیات نه دیات ته ډیر غصه ولاړی ولی دمر غصه ای ما قران سید عادت یم دغه شان اسی کی عادت دلګه بدل کې اوسه اٹو کرته و اٹو کا ته یاد نه ده شیر زمزمہ جالب خاطره نه دی ځهنی پختنه درنو کوم ها ځهنی پختنه ولا کوسه وې کوم درنه وې کوم درنه وکړه ها یو سوار لري سلور ډری وران دي چې ولا کوسه هډی هډی راځي ته مننه کامیاب اوسه څانو دلته یو ډورونه ولاړ دي دوی سره به خبرې کو سلام السلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم جوړی خې جوړی وختونه په خیر تاسې ښه شکر دې نن دې چې نن عظیم الله ده د کوم ځای یې غزنی ولایت فاده غزنی نه څه کار کوي بس متعلم یم درسونه وای اړې کور دې شته کور مو دلته کارته نو سرته پکې ها چې روانې اوس دلته کار ته راوته لې وګرځو اړې او سم سم کې پلاس سم سم کې سم نمبر یې اختیار اختیار خبر وکړي لیکشه زرتم واټ اف سدیم ان شاء الله مکتب کې پال الف ګروپ کې ولا مونږ چې تر اوسه چا سره مخ شوی تر اوسه مونږ داسې کس سره نه مخ شوی لکه په مکتب کې یو کس اول دویم دریم نمبر یې خو دا چې مونږ دار چا سره مخ کې ګدریم نمبر یې نه راته کته نه وای نه پوهی چې اختیار وای کډرو نو دا خدای زړه په خو معلومې دو سی دو نمبر ولا اوس خدای شي داسې فسدی ده نو لا له سلوله تر نوې پورې ای پلس ده او له بیرته لاغونه راټیټ تراتیا پورې بیا ای ده نو دا ښکته دي نور ټول مکمل الف ب او جیم ده اوس خو کله دې استاد نه وهل خوړلی ان شاء الله ډېر وهل خوړل دي خو دا خطرناک وهل نه دي خوړل په درس باندې که په شوخي باندې په درس باندې اوس پورې وهل نه دي خوړل چان کارخانه کې اوس وخت کې استادان غواړي کنه زیاتره شاګردان نه وړي په کارخانه کې چې کارخانه کې وړي کارخانگی خو ان شاء الله دا شي وخت نه راغلی چې ما کارخانگی نه دوی کارخانگی خو هر وخت وړو او هډیر خو اوس وخت مشازن پوره دي
اوس وخت کې خو نو موږ د شپې لیسه کې یم، اوسه پورې ما په شخصي لیسه کې درس ویل. اوس د شپې لیسه ته تللی یم عبدالله انصاري ته، سینما په امیر کې. نو استادان ښه دي انشاءالله، استادان ټول راځي. صحیح علت چې د شپې مکتب ته لاړو، ولې د ورځې؟ علت خو دا و چې موږ دلته منډۍ کې دوکانونه ول، هلته دوکان ته ځم. د ورځې دوکانداري کوو او د شپې درس. د چې دوکان دی؟ چینی لوښو دوکان مو د منډۍ کې. ډېر ښه، ته څنګه ځو؟ څنګه ښه یې؟ تاسو بخیر. نوم دې چیرې؟ زما نوم صابر دی، د ننګرهار یما او د خوږیاڼیو د کلي. د خوږیاڼیو کومې ولسوالۍ؟ د هغې یم، د خوږی هغې یم، د وزیرو. ډېر ښه. بیا خو زما وطنداري څنګه د ژوند زندګي؟ ښه ده. بس ژوند دی نو تېرېږي، د الله یو نعمت دی. ښه ده، تېرېږي ژوند دی. بد تېرېږي که ښه؟ ولا اوس به ورته ښه ووایو، ځکه امن دی، امن دی. ځکه اوس مونږ خو سوله غوښتله، سوله هم راغله. بس مونږ د امارات نه ډېر خوشحال یو. بس امارات ته خوشحاله؟ هو، مونږ ډېر خوشحال یو، ځکه زمونږ خپله دا وضعیت دلته چې زه خپله راتلمه ډېر بد وم. اوس زه ډېر خوشحال یم، ډېر خوشحال یم. هره شپه یعنې ورځ یم، راځم سبوی یم، ډېر خوشحال یم. زه د امارات څه کار کوي؟ زه خپله زما د ورور یو دوکان دی، د خیاطۍ. او زه خپله مکتب یم، کوم کار نه کوم. زه دوکان ته نه ورځم، دوکان ته اوس تلمه. خو چې تاسو سره مې یو وویم ودی چې ما یو خبرې ورسره وکړم. شاګردي کوي ورسره؟ نه، خپله هم دی، ځکه زما داسې خیاطي هم نه خوښېږي. خو بیا هم ورور به خاطر مې ورځم هلته ورسره یم. ورسره ګنډل کې کاندا سې دکان کې ورسره داسې ناست یم. تنا یو ناب د دکان یو څه بل مشکل حلوم، نور کار نه کوم. زه سوم مطالعه دا تم سیم. دا تم سیم سوم نمره سیم کې والا سیم د رختیا یم چې دوم نمره یم. زه د خپل فیصدی لري. سره فیصدی مې تقریبا داسې 95 ده. 95 تو استادان څخه جالبه خاطره لري؟ استادان جالبه خاطره لري. نو یو ورځ چې زمونږ استاد صنف کې وم، نو درس په وخت کې نو هغې خوب یوړو، خوب یوړو. بس مونږ هم ورته غږ ونه کوم یم. بیا خیر استادان دي ویده شو. بس هماغه ډېره ښه خاطره وه ماته، ځکه استاد ډېر مونږ سره زحمت وګلی. بس همالته ویده وم، هماغه ډېره جالبه خاطره وه ماته. مکتب کې کوم مضمون ډېر خوښېږي؟ زما خپله د انګلیش مضمون ډېر خوښېږي، او زما د پښتو مضمون مې ډېر خوښېږي. انګلیش ته زده دی که څه دي مضمون ورته خوښېږي؟ مې خو انګلیش مې مو یاد دی، خو دومره زیات نه. او پښتو کې بیا د پښتو شعرونو کې زیاتره ډېر سخت سخت شعرونه معنی کولی شي؟ بیا ښه ده، هغه کې ښه ده، لږ د شری یا صحیح کوی شم. زیاتره شاګردان په مکتب کې ریاضي ډېر بدې راځي، ستاسو شی بدې راځي؟ والله زما خپله هم ریاضي ډېره بدې راځي. زه خپله زما ریاضي بیخي نه خوښېږي. چې هر چا ته ووایه چې مکتب کې د کوم مضمون ډېر بدې راځي، ولې دې نه خوښېږي؟ هر سړی باندې ریاضي نه شکایت کوي، نه پوهېږي چې د ریاضي ولې دومره خلک ترې شکایت کوي. ریاضي چې ده ډېره داسې جنجالي هغه ده، یعنې بیخي ګډوډ حساب دی. هر چا بدې راځي. زما خپله هم چې کله مکتب کې د ریاضي ساعت راځي، زه یې باندې ترنه وځم، یعنې هغه ساعت خلاص شي زه بیا راځم. ډېر ښه. مکتب کې دې کوم استاد ډېر وهي؟ چې استاد دی والا چې د هغې استاد د ریاضي استاد مې ویل لکه وهي، ځکه هغه ډېر غصهناک وي. او هغه چې بیا ډېر کوشش هم کوي مونږ باندې، خو بیا زما ریاضي نه یادېږي، پر خوښېږي مې نه. ریاضي ډېره ښایسته کتاب دی چې سړی لږ مطالعه کوي، د سر نه بې پوه شي، بیا ډېر ښه خوند کوي. خو سر نه زده نه کوي، نو بیا سړي سره څه خوند کوي؟ دا خبره خو ده. زمونږ خپرونه درې برخې لري: جالبه خاطره، ذهني پوښتنه، او شعر زمزمه. چی به زه به درته داسې یو شعر درته ویم، داسې ریشخندي به هم دی. وایي: جانانه مانه د زړګی او معده دواړه وړي، جانانه مانه د زړګی او معده دواړه وړي، زړګی مې واله معده راوړي چې رښتیا نه لرو. خو ډېر ښه. مین ولا شوکي مې کړې وه، خو اوس نه یم. ولې دې پرېخسته؟ بس چې زما بس همداسې خوند یې رانه کوم. ما ویل یم په خدای او په رسول باندې مین شوم. بس دا راته هر څه دي په مور او پلار باندې. ډېر ښه. ته به راته شي ووایي؟ ما خو به نو څه درته وایي، چې تا خوښ دي موږ درته ووایي. بس ته راته زمزمه وکړه، ستاسو ژبه ډېر ښه خوند کوي. زمزمه؟ زمزمه خو داسې زده هم نه ده، خو بیا هم داسې یو ټوک به چی درته وکړو. یو ټوک؟ یو ټوک راته وایي. ټوک خو نو وایي یو وردګ دی، خو سر کور ته سو. بس بیا یې زنګ ورته والی وي چې هندوانه یې ورخیستې، او زنګ ورته وایي چې د غټ ګیر خلاص کړه، هندوانه مو درخیستې. خاډې د خپل غزنیچانو پسې یو ټوک ووایه. په غزنیچانو پسې؟ یو غزنیچي وایي کفتره پرې مینځله. بل غزنیچی ورته هغه ورته وایي دا کفتره مه مینځه، دا ملکېږي. دوه ورته ویل چې
نن نم لکی بل ورسی وچی دل دل وچی ورسی چا کفتر می بلاس و مال ورسی وچی مرکی دور تو منزل کی نس مون بس نکت زل می بلاس نس بی خری وا غزنی تلی کلا و غزنی ک مډیر وخت یې کړ سمر وکی چې قابل کیوسی دول اسکل دول اسکل کلا کلا چکریزی و نو یا ار اختر کې شل ازو اساس د غزنی مشهور شیر مشهور په غزنی کې زیاد د غزنی ممیز مشهور دی ګنده افغانی مشهور دی د غزنی او خچ کلر چکا چکا نه مسکا کلا به را باندې وخوري ان شاء الله سره وخت زړه در باندې و بخور ډیر زیات من خو مخ ته خدمت ژوند دې مخ سر نه زی ډیر زیاته زیاته مننه دا زموږ د نن ورځې خبري راپور خپرونه چې د کابل ښار کارتینوس هم تاسو ته ورنه تر بیا بل خبرونه چې زموږ محمد شهزاد تاسو په درنه حضور کې ځین تر هغه مې په لوی بهون کې رفس فارم خو په اخر کې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کول او لایک کړئ نشو حسنه زموږ سره په کمنټونو کې شریک دا الله په امان خوښ